اسلام علیکم د پښتون ټیم مینوالو دا وخت مونږ یو د زله خیبر په بڑا تحصیل کې شلوبر په سیمه کې احساس ویلفیر ارګنایزیشن په دغه مرکز کې دغه رنګ هسپتالونه وي ګڼ شمېر تاسو لیدلي وي کتلي وي خو دغه هسپتال په باره کې تاسو ته دا وایم چې دا نه صرف هسپتال دی دا یوه حجرا ده یو ښه ماحول ورکوي یو په فرینډلي ماحول کې دغو د نشونه منع کول کوي زموږ دا معاشره څومره خلک په خیبر کې آیس خرڅوي پودر خرڅوي چرس خرڅوي هغه خلکو ته که ما آواز رسېږي هم نن د فیصله وکړي د آیس او چرس او پودر او د شیانو خرڅول د پرېږدي بې شکه چې په نن ورځو په لکونه نه کورونه روپۍ وګټي خو انجام یې دغو ځوانانو غوندې وي هغو د اولاد نه به هم مزیده شي خلکو ته ثابت شوي چې چم په علاقه کې په سیمه کې پودرو کار کړی د آیسو کار یې کړی د هغو د اولاد نه هم هغه الله پاک هغه تو وباسي اغه ظلم زیاته چې کومه د معاشره سره کوي الله قدرتی بیا غو د اولاد نه وباسي نو په داسې سلسله کې موږ دلته راغلی یو احساس چې کوم ویلفیر ارګنایزیشن دی د دې ډاکټرانو سره دی چې کوم اونر دی د هغه سره به موږ خبرې کوو موږ سره اوسئ ایس ډیره خراب نشه الوګي ونه مړ کیږي حالا ما یې خرڅي چې ډیره دنیا په وخت یو او ایس ډایرکټ د مو خراب یم او خپل د مو کې کراچ راوسته زه په خپل ډیر په خیمانه يم هر سړی له کار دی چې خپل بچو خپل اولاد باندې پام وکړي د خپل معاشري خیال وساتي خپل اولاد خیال وساتي دا غسه ته پوه شو کور کې څه د بزنس طریقې کې غلا بزنس ورکړي شي مونږ ډاکټر شازیب دو دلته زه هیز میډیکل ډاکټر يم مونږ چې کله پیلا پیشنټ وو شي اډیر په مشکلاتو سره مونږ هندل کوو ډیر تکلیف یې راته فرسٹ اف آل خو شروع شي موږ دلته دغه فریش کو کپڑے هر څه ته چینج کو ماحول هغه چې بدلوي ډیر تکلیف سره بدلیږي هغه بهر ماحول کې دغه ډیر فرق دی نو هغه ته بیا موږ یو هفته باقاعده موږ خپل روم یو اکه موږ هغه سور کو خپل ټریټمنټ ورکو موږ د ایاسو نشه کوله د چرسو نشم کوله او دومره اوټ کړو چې ما د لاسه بدرې مړیم کېدل د هسپتال ولنګ ډیره غټه شکریا ده کوم چې دې ته موږ رالو او موږ سره ډیر ښه سلوک کوي دهیم نه ده په تاسو پوسټ او پاتې وي چې په کارخانو کې په ډیلی بیسس باندې دوه او درې کسان مړي او په دې یو نیم کال کې مو تقریبا سره 300 نه زیات پیشنټ فارغ کړی دي کوم فیملی سره بیمار وي نو هغه موږ په هر لیول باندې هم راتلای شي لکه موږ سره اوس هم تقریبا فری بیماران هم شته دی او بل مو خپل سټاف ته خپل عملیه ته دغه ټولو ته هم ملي چې موږ د دروازې پورې راغللو که هغه فیس لنډولی شي او که نه شي لنډولی هغه تاسې واپس نه لاګو نو شکر الحمدلله دی موږ د یوې مور درې زامن هم فری اخیستې دي یوه پلار هم څلور زامن هم فری اخیستې دي ویمو کوشش هم دا دی مو کوشش هم دا دی چې زه دا فیس او دا سیستم ختم کړم مو غټو غټو کسانو سره پرون لکه ایچ بی کې والا مشر راغلی و بادر چې هغه سره هم په داسې باندې ما پرون ډسکس کړی او هغه هم وویل چې زه نور هم خپلو ملګریو سره هم پرې مشوره وکړم چې موږ دا د فیس ځکه زیاتر خلک امیرزاده صاحب دا زیاتر خلک غریبو فیملو والا ده شای کوي کای ډیر ملګری موږ سره خیریات زکات چاندې په مد کې موږ سره ډیر خلک هغه کوي تاون سره کوي دغه ملګریو یارانو دوستانو په تاون باندې احساس ویل فیار نن ان شاء الله په خپل خو په ودرې د لوخه موږ بیا ډیر کمې لکه موږ زیاتره مخ ته ویل چې زیاتره خلک موږ د دې چې غریبانان دي غریب خلک دا نشا کوي نو موږ ټول ته دا خواسته چې احساس ویل فیار سره بینک اکاونټ هم شته جس کیش اکاونټ هم شته ټینیز پیسې اکاونټ شته تاسو موږ سره په هر مات کې هم کولای شو کبه یو کیس یو داشن دی هغه موږ سره دا خلک امداد کوي د میډیسن په مات کې هم سره کولای شي د فوډ په مات کې هم سره کولای شي ځکه چې په یو پیشنټ باندې کم از کم کم نه کم خرچا 10 نه د 12000 روپۍ په برمنه صرف خپل خرچا راشي هغه د میډیسن بچوي موږ خو چر روان هغه ته بچو چې څوک خرڅوي الله رضا پر هغه ما خرڅي تاسو اصل علاج یو هغه ورځ نه سٹارټ کیږي چې د زونه تاسو یو وزو خ په کادر په عزت چې په کلی کې بیا ور کو سره تاسو کې نه نو ما په خبره ټول په یو کنه چې په کلی کې بیا د یو خوشا کو سره کې نه نو څوک چې سیګریټ څکای څوک چې چار څکای تاسو کې چا را دو چې د زونه فرښ شو بیا هم د نشه کوو امانه کې زوس چا په خاره دو چې ډوره ونه یو ګره خو خبره تکم څوک څوک وته مانی کیږي صحیح په خیرو ده چې وګوره چې ډوره ونه ویو په خا چې ویو چې دغه نه زو زم زو بیا ګوره نه شو غلا ګوته نه وروړم
کله تاسو نشانه کوله کرخونو پټله باندې دغه پوډریان قتل چې نشوي کوله قتلیم دی ټولو کنه مونږ ته خلی دیشول کا بدر تل دیشول پټیم کې چې تاسو نشانه کوله هر هغه سړی چې پخپل یو کار نه کوي بل ویني ډیر باد وتل دیش پخپل چې راوړې پکنه اغزایت لور شي بیا سړی ته ځان پته نه لګي خو چې څنګه بد مونږ ته هغه کسانل دیش چې صداری په ځان رچولې وي و ځان سره بنګیږي خبرونه وتلې وي لمبېدې نشي مړی ژوند نه نیوي خبر وړم او شومان یې په کور کې نوس وي زنانه و مونږ کم طرف ته چې مونږ ځوانان داسې په نشو باندې عادت شي کور له سامان نه وړو زنانه څومره ضرورتونه دی بیا دې مونږ د پښتانو داسې زنانه کا وږي وي کا تګي وي کا هر څنګه حالت وي خو اوف قدر نه کوي ایغه په خاطر باندې مونږ دایره دا کوو چې دغه زوی نامو څنګه یو وزو کنه په ولله او په بل او په سمات له موږ نشانه کول وسو چات کو ټول یو چات کو ټول جزاک الله خیر.